السلام علیکم. زم ستاسو ورور ستاسو ملګری عزیر جان. غزل بدر سره شریکوم د ضمیر خان ضمیر صاحب. غزل څه داسې دی چې ناشکره نه یم ما ښکلې زندګي وکړله، ناشکره نه یم ما ښکلې زندګي وکړله، خو ستا په نوم مې ښه زړه چودې شاعري وکړله. د لاس حلال رزق مې ټول عمر پتا خوړلې، ما د وجود هر یو اندام له تباهي وکړله. د لاس حلال رزق مې ټول عمر پتا خوړلې، ما د وجود هر یو اندام له تباهي وکړله. او ما د ځان خیال هډو په مینه کې ساتلی نه دی، ما د ځان خیال هډو په مینه کې ساتلی نه دی، زما په دومره غریبۍ کې د خاني وکړله. ما د ځان خیال هډو په مینه کې ساتلی نه دی، زما په دومره غریبۍ کې د خاني وکړله. او قلم مې ونه لید ما عمر په ټوپک کې تیر کړ، قلم مې ونه لید ما عمر په ټوپک کې تیر کړ، د ستا په سر مې دومره غټه دشمني وکړله. زما په مخ د اوښکو لارې چې مې ولیدلې، زما په مخ د اوښکو لارې چې مې ولیدلې، تا او رقیب په هغې څومره خوشحالي وکړله. مونږ خو هسې د بدنامې ونې لاندې تېر یو، مونږ خو هسې د بدنامې ونې لاندې تېر یو، دا مې د قصده د رقیب سره سیالي وکړله. مونږ خو هسې د بدنامې ونې لاندې تېر یو، دا مې د قصده د رقیب سره سیالي وکړله. او ما د اختر په ورځ چې لور له مې بنګړي واخیستل، ما د اختر په ورځ چې لور له مې بنګړي واخیستل، چم دې خبر کړو چې ضمیر څومره مستي وکړله. ناشکره نه یم ما ښکلې زندګي وکړله، ناشکره نه یم ما ښکلې زندګي وکړله، خو ستا په نوم مې ښه زړه چودې شاعري وکړله، ستا په نوم مې ښه زړه چودې شاعري وکړله. والسلام.